Bismillahirrahmanirrahim. Bumadir, Rizatmandu, Masharanu, Pusharanu, Tolu ta pajama bani, pakhair raagle. Dar Tolu na mokh ki, zo Bacha Khan la, Ghusali Shah la, awi na maafi waadam tera hafta, da program awi khudu, usa wajuhatu pa bina bani aga cancel shiu, yo qadalti Imam Adli Lahri ke, so mashum wafat shiu. بدی خدا امجد خان تر وفات شو اغه وجنه مونږه دا پروگرام نن ورځ ته کړو ماوی زماتی واره څنګه چې امجد خان خبرې وکړي چې را زمونږه دولسمن کونسل وی او دایو یونین کونسل پکې نو جوړ شوی نو الحمدلله نن ډیره د خوشاله ورځ ده چې زمونږه دا اجزای یونین کونسل دا تپا د دې تنظیم نن مکمل شو او په ډیر ښه طریقه باندې مکمل شو پدې کې چې کوم ملګرو کوششونه کړې دي عمر حیات لا بچا خان لا وسلی شاه لا اکرام لا جان لا محمد علی لا کوم نامې را نه پاتې معافي غواړم په خصوصي توګه باندې زه د دې ډېر شکر گزار یم او ډېر شکریا ادا کوم چې دوی په دې تنظیم سازه کې موږ سره مدد وکړه او دا یو حقیقت دی چې د دې نه بغیر دا تنظیم سازی ممکن نه و زه د تپې صدر صاحب د هغه کابینې د هغه سیکټري څومره چې د ده کیبینټ دی دې ټولو ته د خپل طرف نه مبارکي ورکوم بل ملګرو خاص کر تنظیمي ملګرو دپاره دا خبره کوم چې هر ځای کې په کور کې چې یو مشر جوړیږي ګورئ دا ډېره د عزت خبره ده نن تاسو ته عهدې میلو شوې نو دا ګوره صرف عهدې نه وې دا ګوره پاټۍ په تاسو ډېر اعتماد وکړو او هغه د مشرۍ هغه پټکي ګوره تاسو ته په سر کړه نو د دې پټکو د دې مشرۍ خیال وساتئ او زه دا تمه لرم چې تاسو به د پاټۍ د کامیابۍ دپاره به اهم کردار ادا کوئ بلکې زه دا تمه لرم چې انشاءالله چې څنګه زمونږ نور تنظیم دی د تحصیلي شبقدر نو د دې نه به زیات اهم مقام او حیثیت د حجزه یونین کونسل دا به تاسو اوس جوړوئ پاتې شو تپا تپا خو شکر دی الحمدلله مخامخ ښه ملګري ناست دي جوړه شوه اوس د تپې د صدر د سیکټري دا اوس ذمهواري ده چې برانچونه جوړ کړي ګوره برانچ ملګرو دا یو ډېر اهم او ضروري شی دی باچا خان بابا ولی خان بابا به په برانچ زور ورکو هغوی به دا خبره کوله چې ګوره د تحصیل د صدر د تپې د صدر د هغې د کیبینټ نه برانچ ضروري دی برانچ یو داسې شی دی دلته باچا خان لا غوسلی شاه لا دي ناست دي دا سینیئر کسان دي د دوی نه فایده والی دوی نه استفاده والی دوی سره کښېنئ چې د برانچ څه اهمیت دی برانچ یو داسې شی دی چې که یو فوجي جرنیل وي او هغه سره لاندې میدانی اسپایان فوج نه وي نو دا یو اب هغه جنگ نشي کولی دکرنګ د برانچونو مسله همدا اوس تاسو په دې یونین کونسل کې چې څومره م کلي دي به تاسو په دې باندې ښه پوهېږي لس کلي دي دولس کلي دي نو په هغه هر کلي کې یو یو برانچ جوړ کړئ څنګه چې ستاسو د تپې دا تنظیم جوړ شو دا پنځلس شپاړس کسانې دکرنګ د برانچ هم دکرنګ خپل تنظیم وي دا که یو اهم شی